چې نه به بیا راځم او نه به درته ژاړم، نور به هغه څه کومه څه چې غواړم. او لیونی زه خو ستا سترګو ته ناست وم، یو څادرو په اوږه مې کو ولاړم. او هنرمند خو دومره یمه چې یارانو په لفظونو کې د زړه دردونه نغاړم. ملګرو سلامونه او مینه، په دغه تمه چې ټول به ښه جوړ به نوي شعرونه در سره شریکوم او د هغې نه مخکې دغه یو څو خبرې او دغه خبرې هم ستاسو په شکریا باندې. د ټولو نه مخکې خو ستاسو ډېره زیاته مننه زما د ټولو کتونکو د ټولو مینوالو، څوک په خپل وطن کې دي، د خپل وطن نه لرې دي، بهر دي، دغه ټولو ملګرو ډېره زیاته مننه کوم او ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې ما اوري، ما برداشت کوي. یقیني ما څه داسې الفاظ نشته چې ستاسو مینې له ورکړم. هر چېرته چې آباد اوسئ، خوشحاله اوسئ. دغه نوي شعرونه دي او تاسو ټولو ته د ډالۍ په پښتنه مینه باندې چې د زړونو د سمې خبرې ګډې وډې دي، د زړونو د سمې خبرې ګډې وډې دي، یارانو د لالي خبرې ګډې وډې دي. او نشه دې چېرته کړې ده که نوره څه قیصه ده، دا نن خو دې بیخي خبرې ګډې وډې دي. نشه دې چېرته کړې ده که نوره څه قیصه ده، دا نن خو دې بیخي خبرې ګډې وډې دي. او الزام لګوي هسې ما او تا بدناموي، اشنا د دې سړي خبرې ګډې وډې دي. الزام لګوي هسې ما او تا بدناموي، اشنا د دې سړي خبرې ګډې وډې دي. او ګلۍ چېرته وهلې دي د تندې رژېدلي، سپرلیه د مالي خبرې ګډې وډې دي. ګلۍ چېرته وهلې دي د تندې رژېدلي، سپرلیه د مالي خبرې ګډې وډې دي. او ته ښکلی یې مغروره یې، ستا خوله په واک کې نه ده که نه د دې زړګي خبرې ګډې وډې دي. ته ښکلی یې مغروره یې، ستا خوله په واک کې نه ده که نه د دې زړګي خبرې ګډې وډې دي. او نن بیا ورته چا ذکر د بیلتون کړی امتیازه، نن بیا د لیوني خبرې ګډې وډې دي. دغه دوه درې شعرونه نور چې په دې باندې زړه نه خورم چې کله به در یاد شم. یو وخت به داسې وخت راشي چې سله به در یاد شم. او دا اوس که دې هېر کړی یم دا خو غریبي ده، پیسې که چېرته راغلې نو پخپله به در یاد شم. چې لالونه و په خاورو کې پاللې په کار نه و، ساتلې ضرورت و غورځولې په کار نه و. او په داسې ځای مې ژوند کوو، په داسې ځای کې وم چې لیدل به مې هغه څه چې لیدلې په کار نه و. په داسې ځای مې ژوند کوو، په داسې ځای کې وم چې لیدل به مې هغه څه چې لیدلې په کار نه و. او چا نه اورېدې هغه چې منل پکې لازم و، چا اورېدلې هغه چې منلې په کار نه و. چا نه اورېدې هغه چې منل پکې لازم و، چا اورېدلې هغه چې منلې په کار نه و. او دا مړ سړی خو ستاسو د لښکر د سر سړی و، په داسې تشه ډاګه پرېښودلې په کار نه و. دا مړ سړی خو ستاسو د لښکر د سر سړی و، په داسې تشه ډاګه پرېښودلې په کار نه و. او دا کلی پې آباد و، د دې خاورې پښتانه و چې هر څنګه و مړه خو وجلې په کار نه و. دا کلی پې آباد و، د دې خاورې پښتانه و که هر څنګه و مړه خو وجلې په کار نه و. او جانانو که هر څنګه و، او جانانو که هر څنګه و، خو دا تا چې څنګه هېر کو، نادان زړګیه داسې هېرولې په کار نه و.